بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانی مینوالو زم ستاسو روسا څخه قربلې کا زمان امن ټی وی سره ستاسو خدمت کې حاضر یم قدرمن نو دا ټیم کې ز پېښور کې ولاړ یم او الکمر ویلفیر کې دا ټیم کې زم موجود یم تاسو په زما بیک سایډ ته بالکل کتې شې چې کلم شې وی دي نن ټیم چې دینو چې کې دا تقریبا 10:30 یا 11 دي خدا ګرمۍ ماحول ته وګوره او بیا داسې حالات کې چې موږ دلته راغلي یو خبر مقصد مې دا چې دا نن چې موږ نیمه شپه باندې دلته کې موجود یو او دی مرګري دي زموږ د ماخې سیټ ته زموږ ماخې سیټ ته مرګري دي یعنی زه د منشیات او هسپتال له ډرګز یو اداره ده چې په غزه کې موجود یم د هغه مریضانو لپاره چې کوم زموږ په معاشره کې چې کوم دی نو هغه دا داسې سایټ ته چې کوم دی نو مایل شي چې هغه دا خپل نوم لري شي د خپل خپلوانو نه که هغه بچي دي که هغه رونه دي که هغه خویندې دي که هغه ښځه ده هر رښتینه چې کوم دی نو هغه سایټ ته شي او هغه د ډیران سیټ ته د کچري سیټ ته چې دی نو د هغې او د کچري یو اهمیت شي څنګه زموږ اکثر له خبرې کېږي ډاکټر قیوم صاحب سره چې دی نو مخکې تاسو کتلي چې زموږ پروګرامونه شوي دي نو دغه شانتې امک ډاکټر صاحب چې کوم دی دغه زموږ چې کوم دا رونه دي پکې کوم زموږ پکې ترونه دي چې کوم منشیات او عادي او هغې دغه ادارې ته راغلي دي او ماشاءالله د هغې صحت چې کوم دی نو ډېر زیات ښه شوی دی د هغه ډیران نه راکړي دي د هغه ګندګۍ نه راوستې دي او دغه اداره کې دي نن هغه ادارې ته زه راغم موقع ته چې هغه زموږ مشران زموږ چې کوم منظوري دي په دې کې د هغې رنګونه د هغې صحت د هغې باډي د هغې چې مهارات وکړو دا بالکل ټیک ټاک دي او نارمل شوي دي او الله دې کو چې مخکې هم صحت والا الله پاک نور هم ورکړي نو نن پروګرام جوړ شوی دی د دې ملګرو دپاره د انټرټینمنټ پروګرام دی چې د دوی خو په دې اداره کې بند وي خو دوی ته انټرټینمنټ نه ملاویږي دوی ته داسې د انجویمنټ دپاره پروګرام نه ملاویږي نو نن دغه ځای کې پروګرام د میوزیک یو پروګرام دی دپاره موږ راوړی دی دې کې به دوی انجوای کوي د دوی چې کوم زندگی ده کومه دوی کې ګندګي وه کوم تیاره وه هغه زندګۍ کوشش پکو چې هغه زندګي کې دوی ته بیا رڼا راولو رنګینی پکې راولو نو زه امید لرم چې تاسو به موږ سره یې تر اخره پورې او دې پروګرام کې موږ سره چې کوم دی نو ملګرتیا کوئ مون سره صحیح چې دلته کېدا سره هغه ملګري ملو کوم چې چا سره موږ خبرې اترې کوو که هغه د منشیاتو عادي وي او که هغه د دې ډاکټران صاحبان دي قدرمنو دغه ټایم کې تاسو کتی شئ ما سره ډاکټر قیوم صاحب چې څنګه ما خبر وکړه چې اکثر له زموږ ویډیوګانې چې کوم دی نو زموږ تقریبا چې 25 سال نه زموږ ویډیوګانې تقریبا چې را روانې دي موږ پروګرامونه کوو لګي همدغه ډاکټر صاحب سره نو اول خو ډاکټر صاحب ته زه مبارکباد ورکوم د دې نوې ویزه او بیا چې داسې یو انټرټینمنټ پروګرام ته شروع لري داسې د مریضان چې زه ګورم دا غي صحت ته ګورم نو په لږ وخت کې هغه دې زیات ښه شوی دي نو ډاکټر صاحب ټول نړم به یو ځل بیا بیا تاسو مبارک شه د دې ادارې او دا چې کوم نن پروګرام دی د کډې خولي خولي ځوانان ما صحیح کو او بیا په دې کې بس ډېر درانه درانه شخصیت هم مرضی دی پروګرام کې نو څه میسوسوي دا ټیم کې تاسو زمانوم دی ډاکټر عبدالکیم اډیکشن سایکولوژیست یقینا دا خبره صحیح ده چې ما کله هم پروګرام کړی دی یا څه انټرویو وغیرہ نو لکه د زمان صاحب چې دی هغه ما سره بالکل ولاړی اصل کې دا 26 جون چې کوم دی کنه دا د ډرګز ډے ده آل اوور د ورلد کې کنه نو خدای شته پروګرامونه خو په غټه سطح هم وشول نو زما خپل سنټر او ما خپل لکان بار پروګرام وکړل مال چې لګ انټرټینمنټ چې دی دیو ته پکار دی کنه نو هغه په جما دیو ته پروګرام وکړلو او حالانکه بیا د دې سایکولوژیکل مسلې بیا غم ور سره ډیسکس کوو هغه بیا غ بیا بیل یو وخت بیا بایولوژیکل سو پرابلمې نو هغه ورته کور کوو او نن موږ دا ورځ د شپچی د لګا دیو د پاره د خوشاله دا موږ نن ورځ دلنه ورځ دا بالکل ورځ دا لکان دی ماشاالله ډیر خوشاله دي ځکه پروګرام دیو ته سن اس کله نا کله کني نور درس تدریس ورته کیږي 15 وخت مون شکر الحمدلله دا لکان کوي ځکه چې پهلنې مون د چې مون ټیک شولو دا اډیکشن ختميږي کچرته مون ټیک نشولو 15 وخت مون انسان کې رانلو دا کسل علاجونه هم کی کنه دا زیل نه راځي یعنی روحانی علاج هم روحانی علاج دی پهل نه روحانی علاج دی مست دی خو ال چې کله انسان چې دی بایولوژیکل هم ټیک یو خاص کر سایکولوژیکل چې دی مایند بالکل کلیئر هغه نه پس بیا چې دی روحانی چې کوم علاج وی هغه ور باندې خم راځي سپریچوال چې وته وای کنه نو زما د الکان دی ی کم کم دی خوخي بس غنه تاسو کو ډاکټر صاحب را ته وایي تاسو بار کی تاسو کې ونه کو صحیح ده زه به تاسو نو خدا را ته چې په دې کې دې ادارې کې داسې الکان به هم میچاو په تعلیم یافتم وي زیات تر پکې کېده شي او داسې پکې به هم وي چې هغه د نشي سره تر اوریدلې وي دا غي به وزن لستوري وي داسې یو مریض ته چې هغه یو سپیشل داسې یو خاص ستوري وي هغه اولینا ما سره شتا الکان خو خیر د الکان د سیدی کنه ګورا هیروئین او یا آیس د ډیر زیات پاورفل نشه ده چې انسان دې حد پورې راو رسیدو کنه د دې خامخا مسله شته دی دې پسې بشاته خو غټه کی سوي خو غټه خبره وي
حالانکه کا هر یو هسپیټل هر یو سنټر چې ده کنه د دې الګ سایکولوژیکل چکم پرابلمې آی وته حل نکړو د الګ ځای لرا ځینا نو لکه دا اډیکشن کی وی تیتا اډیکشن وای نو پهلنې خبر خدا د چیرې انسان چې کله ازاری شي کنه کدا ارچا ازارو خو چې کله ازاری شي نو دې سټیج ته راشي دسی دسی کہانی نی ماو کتل چی خو ڈیپارٹمنٹ کی بوخا اس ماسر یو الگ تے اغا پولیس ڈیپارٹمنٹ کی تقریبا سلور کنز کالا ڈیوٹی کڑے دا اینا پس بیا ایف سی تا کنورٹ شولو ایف سی کے ہم تقریبا تین سال نوکری کڑے بیا پدی پی خور کی سلور کالا فٹ پات بانی تیر کڑی دس یو کہانی چی گورا سمر عزت نہ راتلو راتلو دی حدا پورے خوچی سمر ہم ہسٹری نما خستی دی داغی پہلا نے خبر آزار وی او یا چی دے دی پینزو وقت منز نکی اللہ پاک نے آدائی کنا نو پہلا نے چکم غدے یعنی سمپٹمز دیا گھر سے دیکھے بدا داؤں میں مچھے دیکھے زیادہ تر اکثر لوگوں کا تلی ہوئی زیادہ تر پکی دا عاشقیو ما دا غم راشی کنا دا جنائی کیس ہم پکی رات لے سے زیادہ تر پکی دا سے مائنڈ والا ہم خلق دسی دا ہم دسی دا بلکل دا خبر ٹھیک تا عاشقی وغیر اشوالا کنا بس دا یو دا مائنڈ دا چکم شیز اٹریکٹ کلالو او کم شیز دا نہائی جے کلالو نو چې کله یو شیز زیاتی گی انسان خامخا خرابیږي نو بالکل دا دا سټوری نیم پکې دی چاته د کور مسله وي چاته چې د کاروبار مسله وي چاته هم داسې د واده کولو میریج وغیره کنه د دې غوي پرابلم وي نو هغې په وجه انسان ډیپریشن طرف ته لاړ شي د ډیپریشن بیا نن سبا ټایم کې پهلنی سټیج چې دی هغه نشه ده او لکه د دې دا مطلب وي چې یاره زه دا ګنټه دوه درې لکسور کې تیر کړم اصل کې نشه هم د موډ بیماری ده موډ بیماری دا چې کله موډ د دې خراب شول نو دا خامخا نشي طرف ته ځینو هغه نشه کې یا به درې ګنټې وختي پکې یا پکې مثال خبره اته ګنټې وي اوس لکه نن سبا کرسټل میت ته چوبیس ګنټو پورې ستا مایند چې کوم دی هغه په هغه سور کې وي په هغه کې وي که نه خیالاتو کې وي نو په دې وجه باندې چې دی د مکمل علاج چې دی هغه درې قسمه خامخا بایولوجیکل سایکولوجیکل او یا مثال خبره سپریچوال شولو که نه دا به ورته خامخا کې که دې سټیجونو نه دا مریض لا نړلو نو دا مریض نه ټیک کېږي دیکھیے بداسې خلک وي چې مریضان به چې والدین داسې له راځي کې به ډېر زیات غربه وي او والدین مې تاسو ته راځي او به ډېر زیات جړه فریاد هم نه ده کوي نو داسې داسې ماحول لمحې راغلي دي ته تاسو پیړه ډېر زیات خوږېږي بیا نه سر بالکل دا خبره ټیک ده دا مسالې چې دا په دیو کې دي ټیک ده کنه دا چې دې سټیج ته راغلی نو دا مسالې دي هغه کہانی چې ته واورې ته به حیران هم شي والله ځان سره به خفه هم شي که نه بیا مونږ څه چل کوو مونږ فیملی والا راوغواړو چې کله یو انسان ته کور نه څه مسله وي څه خبرې څه کاروبار وغیره وي که نه یا د مثال د عشق وي مونږ چې دی د هغې والدین راوغواړو هغې سره به قیده خبرې کوو چې یاره د یالک دپاره به یو داسې لارې اختیارو چې اوس دې شیز نه کنټرول شي که نه هغې مطابق بیا مخکې مونږ سره ځو اوس زمونږ کتون کې تاسو ټول دغه ټایم ګوري که نه او تاسو چې څنګه ډرګس ټی ده نو د هغې والد سره یا د دې ادارې والد سره یا چې کوم منشیات عادي دي او کوم ډاکټران صاحبان دي نو ښکلی شانتې میسج اخره کې تاسو ورکړئ ټولو زه میسج دا ورکوم ټولو خلکو ته بلکې زمونږ چې څومره هم ریهبیلیټیشن سنټرې دي که نه کوم چې هلکان لګې دي خدمت کوي او ډېر په تیزۍ سره هم لګې دي که نه نو زه دې ټول خاص کر سنټر والا ته به ووایم چې د دې کچرته د دې درې واڼه علاجونه په یو ځای وشولو که نه نو د دې به ټوله مسله حل وي انشاءالله نو ښه خبره ده دا پیغام دی دا ریکوست دی ورته چې تاسو د دې پوره یعنی پوره مدد ورسره کوئ لکه ځکه اډیکشن دپاره مدد ضرورت وي تاسو یې پوره پوره مدد کوئ دلته تاسو سره دی دوه میاشتې دی درې میاشتې دی نو دې دوه درې میاشتو کې دا مینټلي ته بالکل برابرولی شي خو چې کله ته کار کوي ډېره مننه جی ستاسو